نن د سلواغې 26مه په افغانستان کې یوه مهمه تاریخي ورځ بلل کیږي ځکه دا نیټه د پخواني شوروي اتحاد د سرو لښکرو د ماتې او له افغانستان څخه د هغوی د وتلو له 27 کلیزې سره برابره ده. 27 کاله وړاندې په 1328 لمریز کال کې د افغانانو د اوږدې مبارزې، جهاد او سترو قربانیو په پایله کې شوروي ځواکونه اړ شول چې له افغانستان څخه ووځي او خپله پوځي ماته ومني. دا ورځ د افغانانو لپاره د ازادۍ، مقاومت او ملي یووالي سمبول ګڼل کیږي ځکه د هیواد خلکو د سختو شرایطو، جګړو او قربانیو سربیره خپله خپلواکي وساتله او نړۍ ته یې وښوده چې د بهرني اشغال پر وړاندې نه تسلیمیږي. د دې تاریخي ورځې نمانځنه په داسې حال کې کیږي چې افغانستان د تیرو 100 کلونو په موده کې دریم ځل له اشغال څخه خلاصون وموند. افغانان پر دې باور دي چې د تاریخ په اوږدو کې تل د خپل وطن د ازادۍ لپاره مبارزه کړې او یرغلګرو ته یې ثابته کړې چې افغان ملت د اشغال منلو ته چمتو نه دی. همدا لامل دی چې د سلواغې 26مه نه یوازې یوه تاریخي نیټه بلکې د ملي ویاړ، قربانۍ او خپلواکۍ د ارزښتونو د یادونې ورځ بلل کیږي.